आपलाका फिल्म स्टार शिनार जमा होंगो दोस्तानो सलाम अलैकुम وي چور تا گورم خوشاله گم چور تا گورم خوشاله گم نن نشتر حال تا پختان را غلی دینا زیو فلم جوڑو ما باغی دا پختو فلم دے آغا سواد چی زمانگو شوٹنگو نے دی دس تاریخ نا نو تاز خوڑیر لوکیشن مانگا مانسیرہ کے کراچے کے خو زمانگ دا سواد علاقہ میں چی دام پاکی راشی زمون دا پختنو ملک دے پختنو زے دے صبح سرات دے انشاءاللہ دا فلم زو جوڑو ما او زو خپل پختنو نا دا خواہش کو ما چی راغی بدا سے خف فلمونا خو خی ولی جو سمر فلمونا دی خف فلمونا غتاسو لکو اس خو خوی او استاسو دیرا شکر گزار ما او پدیم دیر استاسو شکر و باس ما استاسو غلام ما استاسو زمان دا شو ہیٹ کرلا او انشاءاللہ وہی مینا پتلو راتلو جاتی گی مینا پتلو راتلو جاتی گی کلبتو کلبزر آزم مینا شہناز بیگم ملمانا دیر خاموش گوندشو دیر پا غور گوری کسی حساب دے او درے گا یو بل کسوم را روان دے نو خبری خوبا دیرے کم خو زه یو څو تپوسونه تاسو نه وکړم که ستاسو اجازت وي تاسو خو په خپل جی دا السلام علیکم وعلیکم السلام السلام علیکم تبت خلیج ټیک ټاک او دا فلمونه کې چې راځي کنه او مکه دا او شهناز دا نه ده السلام علیکم څنګه لږی شهناز نه ما شهناز او سنگل خوخانا بخیر سنگل خیال جی طبیعت خیلی جی ٹھیک ٹھاک دا فلمونه کی رازی تاسو فلم کی کارم کوئی اکسٹرہ میں اور تاسو کو فلمونه جوڑا ہوئی کنا کم کار فلمونه یادو میں فلمونه جوڑا ہوئی دا سنگل چل لیا لیکا یا خو بلخوا روانا شا سچے دے کاغذ ادھر کو لا شیرہ مال کسا پیسی ادھر کی ماری دا گزر غارا خا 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 گزر غارا دا کسا شیرہ د کورشته فلم ډیلاګ څه شي کورشه فلم ډیلاګ څه ها کورشه نه چلتا زخ ها زخ هر دې سړی شهناز مله زبر سبو سره نورې خبرې کوچی چې زبر سره تا ته ما چې زما تا سره ډیر مینه ده ته کوم فلمونه کوم داسې راځي کنه ز تا نه بغیر ژوندې نه شم پاتې کېدو زکه تما ته ملو نشو نه بچې د دنیا غرق تبا کوم کنه او کپلار دې ماته انکار وکړو قسم په خدای چې دې پلار نه بده یو څو ګولې او باسمه فلم ډایلاګ دی دا او کومور دې صاحب دې خو کو نستا د مورم مورغه دنیا خسته کا او دې ما س بیا وایا تا ویم د مور مولا هغه دنیا خسته کا په دې دنیا کې سنشتا او ستام په دې جب باندې دغه نشته دې په جب دې خو دې دانه مراخي جو دې ا خبره مسګه او نو خبره می دا کوله چې اوس هغه لکونه د غنی دي خو اوس خلک چې کم دي دا عوام چې کم دي دي دا وای کنه چې یره ک شهناز چرته د کم فلم د زمان نظر له کمزورې دي د څه دي کلی بیا راته وای تور تم ما خدایا ملک ګل سم دي نو دا خبره چې دا ګور دا یو ستا ډیر لوی فین دي ستا یو ډیر لوی عاشق په دزکه نشم ویل چې عاشق صرف یو کې دي جی هغه څه ناجیزه بیا کنه نه نه زما بدر منیر او اصف خان شکر از ته یم کنه خټی شو خدار ته کنه چې شیناز دا دا کنه خو دا به تاسو مډل کوي خو خبر کوم په فلمی انډستری کې کنه لکه په لاهور کې لکه فنکاران خو ډیر زیات فنکاران دي کنه بلا شی فنکاران دي سوق پکې بوډاګان دي سوق پکې ځوانان دي سوق پکې الکان دي سوق پکې بدرنګ دي سوق پکې خیسته دي سوق پکې خدیوالی دي سوق پکې مطلب دی لکه خدي کنه دارا ته وای چې په دې فلمی لین کې استاد اس کم یو اکټر دی چې استاد ډیر زیات وخت دی او استاد یې زړه ته ډیر نږدې دی یعنی دا سه کم یو فنکار کې دی چې ما خپکیږي خو بنا نه زنه خپکیږم زبب الله خپکیږم چې زبیا بل خبره به کوم دا غینه پس به خپکیږم لا فلل نه خپکیږم
نو هم نرتا هو خير دي چې خلکو ته پته لګي چې د شیناز د خوبونو شاهزاده نه نه چې خوبونو شاهزاده نه چې کمی خوخ دی یعنی ورکه ټاک شاباش یارا زما خو خوخ دی وری خوخه وری رونو خوخه زما خوخ دی تاسو ته ډیره زیاته مینه کوم بدر منیر سمره خوش قسمت دی سمره یعنی بد قسمت نه دی سمره خوش قسمت دی چې ګوره خلک یعنی په دې عمرم کا په دې عمرم خلک ورسره مینه کوي محبت کوي او تاسو به دا منئ یا به نه منئ چې دا خو خیر ښځه ذات دی وایي چې زما ډېر خوښ دی زه سړی ذات یم او زما هم خوښ دی ستاسو خوښ دی فلمي انډسټری کې فلمي انډسټری کې زما څو خوښ دی چې ستاسو خوښ یا به زما هم خوښي کنه ولې نه په ښځو کې په سړو څخه کې واو کنه بس غلط شو دلته اوس مونږ غلط شو ګوره شهنازه صفا خبره ښیي بالکل اوس مونږ دلته لکه دواړه ولاړ یو کنه نو زه به صفا خبره کوم خفه نه شې ښه زما ته خوښه یې کنه او خبره ده چې ستا بدر خوښ دی ته زما خوښه یې بیا لانجه جوړه شوه دلته کنه اوس غم مونږ دپاره دا جوړ شو چل دستا بدر خوښ دی دلته ته زما خوښه یې اوس ما بدر خپلو کې څه لاچې دا زمونږ لږ کار څه لږ ګورې خیر ډوپلیکیټ کوي کنه خو خیر یو کار څه دی بدر ښه سړی زما خبره مني هغه ته به زه یمه چې به پرېږده یې اوس کنه مرې زه ښځه خبرې ډېرې دي ډېرې زیاتې خبرې دي دا شهناز دا د تور تم دی که څه دی دا فلم ډایلاګ دا تور تم دی دا څه مطلب دی تور تم سبا تم یې کته یعنی دغه یې که دا رڼا یې که څه دا خو لکه تیاره ده تی رڼا که ډیلا کوله خیر ما خو هغې کې کار نه و کړی او کېدې شي دا نوم دوی لیکلې ګورکن یې لیکلې هغې کې څه نه وي دا ګورکن دی تور تم دا امړي والا دی امړي امړي به چې چکونه لګول فقط د دې یاره داسې مړې خو ما چېرته نه و لیدلې د ظالم بچی به بس زه خدای دې بېخو بچی ځه ته غلی شه نو زه بس ووایم